أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين هاجروا او هاغ کسان چه هجرت کڑے فی سبیل اللہ پلارد اللہ کی ثم قتلوا بیا قتل کړلې شوی دی دوی شهیدان کړلې شوی دی دوی او ماتو یا وفات شوی دی دوی لیرزقنهم الله رزقا حسنا نو خامخا رزق بور کی اللہ تعالی دوی تا رزق خیستا وَإِنَّ اللَّهَ لَهُوَ خَيْرُ الرَّازِقِينَ او بیشک اللہ تعالی دے بہترین رزق ورکون کے لَيُدْخِلَنَّهُمْ او خامخا داخل بکڑی اللہ تعالی دوی لرا مدخلن حقی داس زید داخل دلتا یرضونہو چی دوی با رضاوی پا حقی باندی دوی تبخلگی ها غزائی یا مانا دا مدخلن پا داس داخلی سرا یرضونہو چی دوی تبخلگی دغ داخلا وَإِنَّ اللَّهَ لَعَلِيمٌ حَلِيمٌ او بیشک دے اللہ تعالی خامخا علم والا او صبرناک بردبار ذات ذالکا دق پیسلد دا اللہ ومن عاقب بمثل ما عوقب به او هاغ سوک چی بدل واخلی بمثل ما پشان دا هاغی عوقب به چی ظلم کللے شوے دے پدبان دے ثم بغی علیہ او بیا ظلم وکللے شی بیا زیادے وکللے شی دد سرا ظلم مشی پدبان دے لینصرنہ اللہ نخام خواب مدد کوي اللہ تعالی دد سرا ان اللہ لعفو غفور بیشک دے اللہ تعالی معافی کون کے او بخون کے ذالکا واورد دغ حکم خیاد وسات دے حکم لرا بأن اللہ یولج اللیل فی النہار پس بیشک اللہ تعالی داخلوی ورن نباسی شپی لرپ ورز کے ویولج النہار فی اللیل او ننباسی ورز لرپ شپکے وَأَنَّ اللَّهَ سَمِيعٌ بَصِيرٌ او بیشک دے اللہ تعالی اوریدن کے اولیدن کے ذالکا داد دے وجہ بِأَنَّ اللَّهَ هُوَ الْحَقُّ چی بیشک دے اللہ تعالی حق ذات حقیقی ذات رشتن ذات وَأَنَّ مَا يَدْعُونَ مِن دُونِهِ او بیشک هاغس چی دوی را بلی بغیر ددغی اللہ نا هو الباطلو دی حغا باطلا دی حغا ختمی دن کی محتاجا وَأَنَّ اللَّهَ هُوَ الْعَلِيُّ الْكَبِيرُ او بیشک اللہ تعالی دے اچت ذات او لوی ذات أَلَمْ تَرَ أَنَّ اللَّهَ أَنزَلَ مِنَ السَّمَاءِ مَاءً آیات نگورے یا مانا دا آیات سوچ نکوے چی بیشک اللہ تعالی انزل من السماء ماءً را نازلی کڑی دی را ورولی دی دا اسمان نا ابولرا فتصبح الارض مخضرة نبس شید ازمکشنا ان اللہ لطیف خبیر بیشک دے اللہ تعالی باریک بین یا مہربان ذات خبیر او خبردار ذات
له ما فی السماوات وما فی الارض دی دغی اللہ دبار هاغ سچ پا اسمانونو کی دی و هاغ چ پا زمکہ کی دی وَإِنَّ اللَّهَ لَهُوَ الْغَنِيُّ الْحَمِيدُ او بیشکا اللہ تعالی دے بے پرواہ ذات بے حاجت ذات الحمید او ستائل شوع ذات مستحق د حمد و ثنا